بلا شنواره شنواری سپیکس نه د افغانستان او آیرلند ترمنځ څلورما تی 20 تقریبا دریش سات روسته شروع کیږي او یو بد خبر د افغانستان د کرکټ مینوالو د پاره چې فضل حق فاروقی صاحب چې دی دا زخمی شوې دی او بورډ یې چې او څه مودې د پاره به ټیم نه بهر وي خدای دې وکړي چې ایشیا کپ ته پاره بیرته راشي شبالر د زمج ورته ضرورت دی زبتاي سره د خپل خوخي ولس کسان شریک کړم رحمان الله ګربز او استاذ ګربزیانو غواړم خبره ورته وکم خا چې ازمات په خوخه بدای چې ګربز صاحب څلورم پنځم بیٹنګ وکړي د افغانستان د پاره به زیات ګټه وري مګر چې اوپننګ هم کوي د باز خلک دلته راشي وي تا ګربز پسې په خوا هر کله چې ما خبرې کړې دي تیر کال مکړې دي ګربز پرفارمنس کړی دی دې کال دوه میاشتې مخکې مکړې دي پرفارمنس یو څوک مګر دا پرفارمنس مونږ نه منو تاسې پاره به سي پلس ففټیا پلس میچونو کې یو پنځوسیزه نه د افغانستان د پاره چې ته لوبه کوې نو ته باید هر درېمه لوبه کې کنی نو څلورم کې چې وکټ کې پرې خامخا 50 پلس سکور وکي دا د سنا چې هر یو گیم کې به تاته چانسز ملاویږي او کیچ به ډراپ کیږي ته به سکور کوي نو موږ په ټیکنیکل شینو پویږو په هغې خبره کوو رحمان الله ګربز دوه لوبو کې ناکام شو موږ ورپسې ځکه خبرې نه کولې چې په اوله لوبه کې اپروچ یې سی وو اوله لوبه کې هم تقریبا شل بالونه یویش بالونه وواله مطلب سړی بال ته ګوري ګراؤنډ شاټونه وهي او غواړي چې سکور وکړي په دویم گیم کې ان لکیو ما ته معلوماتو په دریم گیم کې به خامخا کمبیک کوي ځکه استعداد لري چې داسې لوبو کې داسې نه چې داسې شاو داسې شاو په اول بال باندې نه روره دا کرکټ نه دی چې په فرست بال باندې پوه شو ته راشه او درزو مارو که ځکه موږ خلاف یو دغه شینو خلاف خبرې کوو د انسانانو خلاف نه یو ستاسو غوندې بېغیرتو چې راځئ د موبایل شاته ناست یاستې کنځلې بدې ردې کوئ چمچه توپ کوئ چې ګربز به ستاسې دا ګربز چې د ټلیفون آر څه موږ ډېر ښه پېژني تاسې نه مه ډېر ښه پېژني زمونږ خبرې ته غوږ هم ایږدي ځکه چې ټیکنیکل خبره کوو نو هیله ده چې دې دغه نه روزې دې چمچه توپ پوه شوې کرکټ ته کرکټ شانتې تینې خوند واخلئ نو اوس راځو رحمان الله ګربز او حضرت الله ځاځی اوپننګ ته ون ډاون ورپسې ابراهیم ځدران نمبر فور زما په نظر باندې شاهدي صاحب دې لرې شي او کریم جنت چې راشي به شي نمبر فایف نجیب الله ځدران نمبر سکس محمد نبی نمبر سیون راشد خان نمبر ایټ عظمت الله عمرزی نمبر نائن مجیب نمبر ټین نور احمد لکنوال نمبر الیون نوین الحق خا دې کې تا سره کریم جنت چې راغی درې فاس بازران هم در سره شو او څلور سپینران شو نبی راشد نور احمد مجیب څلور ځکه چې زمونږ ضرورت دی ایشیا کپ کې سپینرانو ته نو ښه به دی چې زمونږ هر یو سپینر چې دی میچ پریکټیس وکړي چې کله میچ پریکټیس وکړي انشاءالله بیا زموږ ښه ښه گیمونه را روان دي دوی به تیاری او نور احمد زما په نظر باندې یو داسې پلیئر دی چې میچ ګټلی شي نو انشاءالله د افغانستان